دا سیند چې یو خو د دې مخکتنی دوه درې پایدې دي. یو دا ده چې د مخکتنی د وجې نه کتاب معرفي شي، نوې کتاب چې راغلی اوس دوه کتابونو. دویمه خبره دا ده چې ځینې علمي او ادبي خبرې وشي، نو چې کم ځوانان او د کام نور غړي ناست وي نو هغوی ډېر څیزونه زده کړي، یو بل سره عقل شریک شي. دریمه خبره دا ده چې دا دغه کتاب چې دی، چې د دې کله تنقیدي جاج اغستی شي، نو شاعران او ادیبان هم ناست دي، نو هغوی د شاعرۍ چې کوم حیاتي او ماهیتي اړخونه دي، د هغې په حواله باندې ډېرې د کار خبرې هم وشي. زما خیال دی چې دا نن هم دې تقریب هم دومره ښایسته تقریب وشو چې یو خو تر اخیره پورې ټول خلک ناست وو، او بل دا چې سیاسي خبرې پکې هم وشوې، ادبي خبرې پکې هم وشوې، علمي پکې هم وشوې. نو زه دا ګڼم چې د تنها دا ناسته څنګه چې هغه پخپله یو سیاسي شعور لرونکی ځوان دی او یو پوه سړی دی او ښه تخلیق کار دی، نو دا هغه دغه کتابونه چې دی دا بنیاد شو، او دلته کې چې دی نو ډېرو نمائنده خلکو ډېرې نمائنده خبرې وکړي په کامی حواله باندې. دا زما لپاره ډېر د فخر او د ویاړ ورځ ده چې زما د دوو کتابونو دنیا په هم ښایسته کېږي او د خپل ځان سوري ته ناست یم. د مخکتنی دستوره ده او په هغې کېنه خواږه مشران، سپېڅلي مشران راغلي دي او شرکت یې کړی دی، نو دا زمونږ دپاره ډېر فخر او ویاړ. نن زه ډېر خوشحاله یم، دا وخت مونږ د بازیره ادبي ملګرو سره موجود یو بام په بریکوټ کې، او په بریکوټ کې زمونږ د ډېر ښایسته زلمی شاعر ښاغلي نصیب زاده تنها د دوو کتابونو مخکتنه وه. نصیب زاده تنها زمونږ یو ډېر ترقي پسند قاب خوښی او ډېر انسان دوست ملګری او شاعر دی، د هغه په مخکتنه کې موجود یو په سوونو خلک ناست دي، د هغه سره د مینې اظهار کوي، شاعران ادیبان راغلي دي، د هغه ستاینې کوي، د هغه د کلام، د هغه د ژوند، د هغه د فکر په حقله باندې خبرې کوي. نو زه خوشحاله یم ځکه چې دا داسې قسمه شاعران ادیبان چې کوم د وطن نه بهر وخت تېری دی، چونکې مسافر پاتې دی او مسافري کوي اکثر، نو د دوی دا شاعري چې دا چې په وخت چاپ شي او مونږ یې وګورو، نو د هغې نه ولس هم استفاده وکړي او د دې شاعر ملګري د وینم زیاته شي. داسې پروګرامونو ته اوس کم خلک ځي، خو ښه شوه چې دا رجحان اوس زیات شو چې خلک پوه شو، ولسونه پوه شو چې هم دا خلک دي، چې دا د امن خلک دي، د مینې خلک دي، او دا د دې وطن د آبادولو او د دې د خوشحالولو.